السلام علیکم دا پیغام ګرانو قدرمنو کتونکو زه ساسو کوربا وحید خان تاجک په پروگرام مرسته کې تاسو ته هرکلی وایم قدرمنو مرسته پروگرام د داسې خلکو د پاره شروع شوی دی چې کمزوري وي معاشي حالت باندې بیماران وي یا داسې ځای په لومر وي چې هغوی چې د نو وس نه کیږي د خپل روزمره ضروریاتو پوره کولو دپاره په دې پروګرام کې چې دنو د هغوی سره مونږ خبرې اترې کوو او د هغوی سره چې دنو د پیغام ټي وي د طرفه رمضان پیکیج ورکو هغوی ته چې دنو دغه پیکیج میلاویږي په نننی پروګرام کې چې دنو مونږ د باجوړ په سیمه لاشوړه ښار کې چې دنو موجود یو دلته یو داسې ځوان دی چې سموده خو ټیک ټاک او خپل مزدوري کوله محنت یې کو دغې نه پس بیا اچانک سداسي واقعې پیښ شوې چې دغې نه وروسته دغه دماغي توازن خراب شوی دی اوس چې دنو په زنجیرونو کې تړلې پکټ کې ناس ژوند چې دنو کوي د نور پاسره باندې دی کوشش کو چې دغه سره ساسو ملاقات وکړو ساسو خبرې چې دنو تاسو دغه واورئ چې دا تکلیفونه ورته څنګه جوړ شو دغه رنګ بیا د دې ځای د چم گاون د خلکو سره چې د هغوی ورسره چې دنو هغه رویه څنګه ده هیلپ ورسره کوي او کنه کوي خو د دې ټولو خبرو سره سره دلته تاسو ته به ګورئ چې لږ به د لایټ کمې راځي نو وجه دا ده چې په اسمان کې وریځې دي او ګیر چاپیره ډېر ښکلی زبردست بارانونه دي نو په داسې موسم کې په داسې ورځو کې بارانونه ځان له مزه وي نو مونږ بیا زره شه باجوړ بارانونه مو پکې انجوای کړو او پروګرامونه مو پکې وکړو قدرمنو کتونکو هم د دوی سره چې دینو دادې موجود یو لاس کې زنجیر خپو کې زنجیر چې راتللو نو بهر ملګرو وي چې د دوی علاج هم کیږي داسې مطلب دومره هغه نه دی چې لا علاج دی خو اوس مسله چې کومه ده نو هغه دا ده چې وس یې نه کیږي د غربت له وجې دا چې دینو دلته په دې ورانه کمره چې نیمه غورځېدلې ده نیمه ولاړه ده دا نیمه هم داسې ده چې بس لږي چې مطلب لس شل ورځې به ودرېږي یا که تیز باران یا تیزه هوا چېرته راغله نو دا نیمه چې دنو هم بس غورځېدو والا ده دا مات شانې زوړ کټ دا زړې څادرې ورسره خوا کې دا کاسه دا د ده بس ژوند د دې ځای پورې محدود شوی دی دا زنځیرې تړلې دی او په هغې باندې چې دنو دلته رامنې کړې ده چې دا چېرته بهرونه ګرځي کوشش کوو چې دوی سره خبرې وکړو مشکله وي د داسې قسمه مریضانو سره د داسې قسمه سپیشل خلکو سره خبرې کول یو یو خبره ورته بار بار کول وي دا یرم پکې وي چېرته راته غوسه نه شي خو داسې لږي چې سړی په غوسه غوسه کې نه ښکاري ماشاءالله موډ یې خو چې دین وسه پورې برابر دی ستاسو نوم دی نوم دې راته ووایه نوم دې څه دی خپه یې رانه کولې خبرې ولې نه کوې نوم راته ووایه زه شاباله هو اچانک خپه شوې کنه اوسه پورې خو د خندل وخت خو در سره ښه ټیک ټاک سلام وکړو نوم دې درته معلوم دی کېر شوی دی درنه لږ لږ تیزې خبرې وکړه لږې چې خلک واوري کنه دا بیخي ما وانه اورېدلې بیا پټې پټې کې مړه لږ تیز زه هم سنوم دی دې خلکو ته نوم نه وي خپل خپه د ټولو نه دوی خندل پته نه لګي چې کیمره ولیدله نو بس خندا خو کوي خو نه خو نوم راته وایي چې ورته مې وایي خپه یې چا خپه کړې نو غلي شانې وخندل نو پته ولګېده چې چا نه خو ډېر ګیله مند دی اوس د چا نه ډېر ګیله مند دی دا هم پته نه لګي نوم راته هم نه وایي خو موډ کې ناست دی واده دې کړی دی که نه دی دی ما وانه اورېدو چې دا تاسو وي ته بیا وایه وایه کنه واده دې کړې عائشہ بس ته وایه مړه دا دلته چې دنو خو بل ملګری خوا کې موجود دی د سره خبرې کوو هغه دا هغه ته وایي ته ورته وایه تا باندې چا خو پابندي نه ده لګولې چې ته به خبرې نه کې څوک درته قاریږي چې خبرې به چا سره نه کې دلته به ناسې تخت وزیره وزې به نه کنه دا سړی داسې لګي چې بالکل چې دینو چا خپه کړی دی او
بسم الله خو دی وکړه لزه بسم الله وکړه شابه ای شابه سی او مونږ درته یاد دی ک مونږ درته نو یاد لوټه لوټه دې سکول ټول لوټه خو دې نه کوم او بالکل دا لوټه دا خو مال نه ویلې دل چې دا لوټه چاره وړي دلته دا چاره وړي دي دا د کمره غورځېدلې او دینه دغه شوې که چاره وړي دا لوټه ښه کتونکو خپل پوره کوشش مو وکړو چې د ده سره چې د نو لږې ډېرې خبرې وکړو څه خبرې داسې دي چې د ده نه واورو څه ویل غواړي کله کله بس دغه په دې حالاتو کې د الله تعالی شکر ادا کړي کله کله کلمه ووایي کله کله بسم الله وکړي خبرې کولی هم شي خو بس کله کله انسان دومره مجبوره شي چې هغه د زړه زور کینی خبرې کول غواړي خو نه راوځي خوله نه اوس دا خبرې کول غواړي مایک ورته ونیسو خو خپله خوله وخوځي خو هغه د زړه زور دومره ناست دی چې په دغه الفاظو مونږ پوه نه شو الفاظ چې د نو د خولې نه راونوځي صرف دا واورېد چې لوټې دې خوږ دي نه کې مطلب دومره زیات خور سره احساس و چې دوی زما خواله راغلي دي نو زما په خوا کې څه دي دا لوټې دي دا داسې وران شانې ځای دی نو چېرته دوی راونه غورځېږي دوی خوږ نه شي دا احساس د ډېرو کمو خلکو سره په دغه کمو خلکو کې الله تعالی ده تم چې دنو دا احساس ورکړي اوس خو زه زو درنه نو په دې اخیره کې خو راته څه ووایه که نه بیا بسم الله الرحمن الرحیم دغه سوال پاس دي چې د ده په جبه باندې دي دلته موجود خلق دي د هغوی سره خبرې کوو چې دته دا تکلیف څنګه جوړ شوی دی داسې لږي چې دی به د مخکې نه بالکل ټیک ټاک وروسته ورته چې دا تکلیف جوړ شوی دی کتونکو مونږ ډېر زیات کوشش وکړو چې دوی سره چې دونه خبرې وکړو یو سوال پاس دوی چې دونه دغه ادا کوي بسم الله کوي بسم الله الرحمن الرحیم بیا په کې دا وچی چې لوټې دي خوږ نه شي دومره زیات احساس خو ورسره دی چې خواله مې مېلمانه راغلي دي خو بس خبرې م کول غواړي خو هغه د زړه زور دومره ناست دی چې خوله خوځي خو الفاظ نه راوځي د دې د دې چم ګاونډ د خلکو سره خبرې کوو معلومات ته نه کوو چې دوی ته دا مسله کله جوړه شوې ده او د دوی ژوند چې دونو خامخا د چم گاون خلک داسې وي چې هغوی با خبرې وي چې څومره مشکلاتو سره دوی ژوند تیریږي کله د علاج کوشش کړی دی که نه دی کړی دا ملګری مونږ سره موجود دی تاسو راسره خپل تعارف وکړئ جی جی زما نوم سراج الدین دی د گاونډي یم لاشوړي کلي کې یم دلته کې سراج الدین دته دا مسله د بچپن نه داسې ده کرستو راغلې ده دا د تقریبا د 15 کال او شخوا او شاج دی نه وروسته دا خبره ده دی مطلب سو کال به کیږي چې داسې شوی دی دیو 15 کال به کیږي چې دا داسې شوی دی دا حالات پر راغلي دي دا غینه مخ کې چې دی ټیکو نو سبق وایو سکول ته بتلو کنه تلو نا خپل مزدوري به کوله بس دغه به کوله ټرک کې به بیل چواله په شکور ته بس خپل مزدوري کوله پیسې مې سی به دغه کولی رات دو بس او د دوی نوم څه دی دی نوم جنزاده دی جانزاده ماشاءالله دوی والدین صاحبان اغوی اشته جوندی دی والد سے بھی اپات شوی دی او اشته دی مور اشته والدین اشته مور والده صاحب اشته والده صاحب په خپل ماجزه بوډه شوی بوی هغه په خپل ماجزه شوی دی په خپل بوډه شوی دی همس نو رونه خویندې اشته اشته دی یو خورم دا او فرونه اشته دی درې د غرونه تی مشران دی کشران دی د دینه کشران دی هغه اغوی محنت مزدوری کې که سبقونه وای اغو بس محنت کې مزدوری کې ټرکونه کې یو ته بیل شوی دی بس دا دو سره یو زی دی دی سره اغو ماشومان دی بس دوی ته دا تکلیف چې کله جوړ شو نو دوی داسې د علاج کوشش نه دی کړی کړی کنه علاج کوشش څه وخت پورې کړی دی ولې نه څه وخت پورې به ډیر علاجونه خپل محنت به کړی خو بس نورې وس نه رسیدو دا غنه بعد بس به چې کم دی هم داسې پروت دی وسه پورې بس دا اوس د ته مونږ مطلب د داسې حالت دی دا دماغي توازن خراب شوی دی که چرته جګړې کړې و داسې مسله شروع سکه اچانک څنګه دا وشو نه دماغي حالات بس ایک دم اچانک خراب شوی بس داسې پروت دی تاسو نو عمر باندې مشر دی کمزولې دی کشه نه زمنګ دغه مشر دی ولې نه نو بیا خو به تاسو لږ مطلب عمر به دغه د دوی به غټونه داسې یو ځای چېرته چې کله روغ و یو ځای داسې ناس پاس یې میلاو شوي ګرځېدلی یو ځای یو ځای بالکل د دې ما سره پیو دغه کتې و لګه دې په خوړ کې زمونږ یو بش هم والې غټ بش و
هغه منګه پات کسه باندې نشو راوړلې او دا چې کله رااله زمون خواته نو دیپ جی په یو یو کس باندې په دې چړای باندې روخه جوزان لبزان لده دی چې کومه ځواني و دې چې کوم دغه صرف دای ماته یاد شې دی دا خو اوس داسې لګي مطلب ډیر عمر نه لګي داسې پنځه شپږ شوې شو کالو پورې لګي اسې ساسو اندازتن څومره عمر بوي ده یار دغه ای 30 کال خو شابې دغه شانتی بي مطلب دا اوس چې څنګه کمزور وجود دی دا لاسونه رپیږي رګونه پکې دا رخکاره شوی دی زخمونه پیچیده نو دادی موجود دي دا مخکنه دا وجود داسې کمزور کرستو کمزور کنه خو برابر او خو باډي او خو ټیک ټاک او خو د دې دا روسته دي بيماري د وجه لکه داسې شو کمزور هم شو غریب بس داسې په د حالات پرال بس ډیر وخته د افسوس خبره ده یوازې په دې حالاتو کې چې خلکو پریخه مور دا غم ځای پد دوی خوراک سکاک سي تنظیم وي سو کول خوراک ورکه کله کله هم داسې ناسوي کله غوسه کیږي ردی بدی خلق تو وای کمری ممری ولی مخ کی بډیر غوسه کی دو پیلا چې بدا ټیک راغله اوس دا غنه بعد لکه د شې دې کمزورې شوې دین اوس په لکه د سورانی ډیر نه کوي مس آرام سره ناس تي په قلاره کله بار تم چکر داسې و لګي خو چاته څه نه وای بس نه خبرې کین نه دغه کوي پوښي قلاره بس په خپل زیبانی کینی بس دا چې کومه کاسه ده د خوا کې پرته ده د دې خوراک دا کاسه ده بس هم بده کې وته ترکاری ور چې بس سنونه روټي بس دا غول ور کوي بس هم گاونډي نه راوړي بس دیول ور کوي بس گاونډيان ول خوراک ور کوي د دوی کور کې اوس سوق پاتې دي دوی کور کې بس صرف دورونه دي د دینور او یو مور د بس صرف یو وړ کې خورې ده بس کوټي خور ده دا رونه موجوده دلته شته کې چرته مزدوري کې دي بهر دي بالکل موجوده دلته شته دي بس خپل مهنت کې غوم مزدوري لذي پوشي خا مننه کو چې تاسو زموږ سره خبرې وکړلې د ایرور سره ملګری خبرې کو تاسو تاسو ایرور یې تاسو د ملګری وې د ایرور د مشریته کشریته کشریم تاسو او تاسو خپل باندې سکار کوي ست نامه د تاسو زما عمر بچانم دي زه خپل ګاډي کې بیل چوم سومره کشران یې سو کله دوی دله کشران زمای له کنو کشران د ودی دی په سره زما دوی مطلب چې کله پیسې ګټلې کله روغ نو هغه وخت تاسو باندې سبق وایو تاسو له خرچې در کولې کنه مطلب هغه وخت در سره رویه څنګه وده مونږ چې کوم وخت دا غول کله والو دل دا دغه سبق یو سکول سبق یو څلورم پورې ویلو دلته کې سکول بل هغه درس جله کوم ودونه کلی دی یو واده وکول کله ټیکو خصې برابر وو به چې دوه واده وکول کله به هغه سده کې دماغي تور پر راپورته شو ما چې ځبه خبرې ډېر کول مرګري یاران یو هغه سبه ګرځیدل ګرځیدو نه خلک به بس روت رو پر ګړ وړي به ویل سی بلبل سی به ویل نو بس هغه دغه کې دغه پر خور راپورته کېدو مو خلک په خبر شپیق ناکتر لمبي ولو خپل لا به کور کې زمون کم مال نو دغه موټور څخه خرج کړی دی د پر در پر خالصو او په کوم خوځو کې کوم خرچې لکه شی و دونه ورس لکه زموږ پلان مو سپات شوی دی ډېر پیسې لکه بندي هاي لګې دي و زموږ نور کا وس به خې دشته دی دا مو سوچ بس خپل نن پکله و زنجیر بازار کې تړلې دوی په هغه ورځو کې بس څومره پیسې بغټلې روزانه بنیاد باندې دیاړي وکړه سي تنخوا باندې لګیو ته و بس دا ګال کار کله به و کله به نو او بیا چې ودونه لکه کلی دی غل بس سرت کم پر غل لکه به کار مرته وتند اوس ته دوی کم هغه کی خامخه کپڑا پیزار بلګی لګ لګ خوراک بکی د تاسو ور کوي ورته دا غر سم ور کوم موږ خپل کپڑے کم د زور کوم او هغه بس یو ورځ دغه وګل زیا کاپته وګل کدو پته ورزولي به شلو لا غین بیت رغستونی دسی گاونډن سره لخوا کی غوم لکپڑے ډیر رولیږي ار گاونډی را لګی ولا ام ته غوند خو کوم غم دونه کپڑے چخ په کپلو مونږ مجبور کړل ډېر وته مو غوستلې ما شي وی ګرځي به گزار کی به خاتم شي وی سب کې نشله ولې لکه به دلته خو ډېر غټ خانان شته شته من خلک شته دي دلته داسې خلک شته چې هغه ته مونږه هغه ورکو مطلب چې دوی به زمونږ د ملک کې زمونږ د پاره आवाज اوچته زمونږ د پاره بچنه دغه کې بیت المال شته دي نور داسې ادارې شته چې هغه داسې قسمه خلکو سره مرسته کوي داسې سمرستي ورسره شوې دي کنه د خلکو په نظر کې نه دی راغلی نور چې اتسندې کلی بس کم یار امزور چې هغه په خپه یغه له خپګان اوس لکه راځي نو چې کو ته وګور کنه به جاړي خپه یغه ډېر سخه وای چې کملات کې ټیکو دغه کنه وسه هغه مرګرو د کار دغه سکل دي نور چې کم د خلک شته مالدار
چلان دی ویچ یرا دی گاوان کی تخشن دلک بیمار وساسو لکه کم خان سره چې دغه غند کله ای چا غند کله موسی دا ډیر غټ بهسی دا زمونږ د دې معاشري الله تعالی خلقو ته دولت ور کړی وی غټ نومې ور کړی وی مرسیډیز گاڑی ور کړی وی په درزنو نوکرانی وی گارد ور سره وی مخ کې رسوت روان وی زما په خیال دې خلقو نو څه مسله وزن پویګم دا خلق به قیامت روزی تم ورځي دا پښتنه به تینه کیږي الله تعالی به ورته ناس وی چې تا ته ما گاڑی درکړو پیسې مې درکړي وی دا مې درکړي د دې سړی چې دینو دا نیمه کمره غورځېدلې دا نیمه پاتې ده په دې نیمه کمره باندې چې دا واپس جوړول بغواړي که دا جوړه یم نو چرته 50-60 روپۍ به پرې راځي ځکه چې دا خو بنگله نه جوړوي دا د غریبۍ ځای به جوړوي چې پکې کینی که دا چرته داسې وي چې د دې بسترې د دې کټ د دې لوټو نه پاسېږي لږ معمولی شان په ښځې کې کینی داسې هم نه چې دا چې د نو وی آی پی او پروټوکول به غواړي معمولی شان د دې لوټو د دې بوسو د دې ځای نه که را دغه کېږي په یو لږ ښه شان کټ کې کینی نو په دې هم دومره زیاتې پیسې نه راځي 15,000 روپۍ به چې راځي خو بیا هم هغه بې حسي دومره زیاتې وي چې دلته خلک دغه هم نشي کولی زما په خیال په داسې قسمه خلکو به زکات هم کېږي عالمان صاحبان چې دی نو په دې باندې ډېر پوهېږي که زمونږ د دې سیمې خلک دا زکات راټولوي او دغه شان په داسې قسمه خلکو یې لګوي نو داسې قسمه خلک به بیا ډېر هغه شي مطلب لږ به ښه ژوند چې دی نو کې دا وګورئ زه خبرې کوم دا راپسې چې دی نو خاندي به په دې چې دا ته څنګه خبرې کوي اوسه پورې خو به داسې خبرې چا ورسره نه یې کړي نو په دې راپس خاندي که نه ولې راپس خاندي بس څه ویل غواړي خو آواز خولې نه چې دی نو راوځي خیر دی مونږ وایو چې کېدی شي داسې خلک وي چې هغوی دا ویډیو وګوري د ده دا حالت وګوري په زړه باندې سره هم راشي الله تعالی ورته ساغه وکړي چې زه راشه د سره چې د مرسته وکړه نو په دغه غرض باندې د مرستې پروګرام چې دی نو هم شروع شوی د پیغام ټي وي نه او پکې د داسې قسمه خلکو سره مونږ خبرې اترې کوو هغوی سره چې دنو د خپل طرفه دلته مونږ سره خلکو مرستې کړې وي هغه ورته چې دنو رسوو زمونږ خو دا کوشش وو چې لږ خلکو ته وښایو کېدای شي داسې خلک هم وي چې هغه ډېر رحمدلې وي د هغوی خپل وروڼه خپل بچي په داسې حالاتو کې وي الله تعالی دولت ورکړی وي نو خپلو بچو مې علاج کوي او هغه احساس ورسره وي د نورو هم کوي داسې ادارې وي چې هغه د داسې قسمه خلکو دپاره جوړې وي کېدای شي ساسو سره داسې ادارې رابطې وکړي چې دا سړی راولي زمونږ خواله په دغه غرض مونږ راغلي یو بله دا چې د پیغام ټي وي د طرفه زموږ سره خلکو تاون کړی دی هغوی غواړي چې داسې قسمه خلکو سره مرستې وکړي نو تاسو ته به رمضان پیکیج هم ملاویږي دا به هم زموږ نه قبول کوي خو تاسو څه ګڼئ د خلکو ته که څه ویل غواړئ څه درد ور سره شریکول غواړئ جی مونږ منور څو بس دا چې کوم دی کم څنګه مونږ ته دا محتاج نه دی که نه زموږ رور دی مونږ خپل خدمت دا چې کپړې ور څه ته بدل کړو پاک را پاکې کړو لکه مثال دی وړکې ماشوم دی مونږ ته محتاج دی داسې که مونږ خپل لا کوو الله چې کوم دی مونږ هر سره نه او که څوک اوسه کومه همدردي کوي چې دا کوي نو بس الله بهیې الله به اوله جنت کې هغه ورکې ودرېدو او الله به یې کامیاب کړي ولې چې دا مونږ خپل هر سړی مونږ ته کلي خلک دی تپوس خیر تاسو نور مو کوي له کار چاته پته دی خبرې چې زمونږ په نور خپل وس هر څه بند دی څه کوم وس زمونږ دغه هغه په مونږ غلی وکړو او الله دې ستاسو قدر وکړي تاسو رالې زمونږ کوډۍ ته خبر رالې چوپال کور ته رالې نو زمونږ نور تاسو اوس زمونږ الله ثبت نور دی کوم هر ستاسو پته ده قدرمنو کتونکو د پیغام پښتو ټي وي د طرفه دوی ته دا د روزې معمولی شان پیکیج دی تاسو وی چې په دې باندې به د دوی ټوله روزه خو تیره نه شي خو زه یو څو ورځې به لږ گزاره چې دینو پیو شي په دې غرض باندې چې دینو ډیرو خلکو زموږ سره تعاون کړی دی د پاره د دې چې زموږ د طرفه پکې دا شامل کړي زموږ د طرفه پکې دا شامل کړي نو دا غو هم موږ مننه کوو چې دومره زیاته جذبه لرله چې د داسې قسمه خلکو سره چې دینو تعاون کړي نو د پیغام پښتو ټي وي د طرفه تاسو ته چې دینو دا د روزې پیکیج دی دا ورسره قبول کړي قدر وکړه الله کامیاب کړه
چې بس موږ سره څوک دغه کوي الله دې جنت کې دغه دغه وکړي. کتونکو دا قسمه پیکیجونه رمضان پیکیج د مرستې پروګرام په تعاون د مرستې پروګرام په بهاب د پیغام ټی وی طرفه خلکو ته ملاویږي. که تاسو هم داسې یې چې د داسې قسمه خلکو سره تعاون کول غواړئ نو په سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاري، رابطه کولی شي. ستاسو دغه تعاون او د دې خلکو ترمنځ مطلب مونږ به چې د لینک کردار ادا کوو. ستاسو که مالی وي او که دغه شان خوراکي شیان وي دا به چې نو داسې قسمه خلکو ته چې مونږ رسو سکرین باندې تاسو ته نمبر ښکاري، په دې تاسو مونږ سره رابطه کولی شئ. قدرمنو کتونکو نننی پروګرام د دې ځوان سره او زما د ژوند دا زه ویلی شم چې سپیشل پروګرام دی. پاولی ځل زه ډېر زیات هغه یو قسم هغه رحمدلي مې چې کومه وي هغه نور هم زیاته شوه. الله تعالی دې چې دې نو جذبې راکړي، الله تعالی دې عمر راکړي، روغ صحت، چې د داسې قسمه خلکو سره دغه شان نور پروګرامونه وکړو، د داسې قسمه خلکو خدمت وکړو، او هم د داسې قسمه د خلکو د خدمت دپاره د مرستې پروګرام په نامه باندې پیغام ټی وی چې دې نو دا ترانسمیشن آغاز کړی دی. په دې پروګرام کې هم د داسې خلکو سره چې دنه موږ ملاویږو د هغې خبرې تاسو ته رارسو. که تاسو هم د دوی دا حالت کتلی وي زړه کې مو لږه ډېر هغه همدردي پیدا شوي وي چې تاسو هم ورسره مرسته کول غواړئ، نو زموږ په سکرین باندې تاسو ته چې دنو دا نمبر ښکاري، په دې باندې تاسو رابطې کولی شئ. ستاسو دغه تعاون چې کوم وي، که هغه د نغد په شکل کې وي، که د علاج په شکل کې وي، که تاسو دوی سره ملاویدل غواړئ، ټول فیسیلیټیشن به مونږ کوو، او ستاسو او د دې ترمنځ به چې د لینک کردار ادا کوو. د بل پروګرام پورې خپل کوربه وحید خان تاجک ته اجازه ورکړئ. د الله په امان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یاک نعبد و یاک نستعین. جنن ډیر په یوې ښې موقع مناسبت سره، یعنی چې د پیغام ټی وی د صدقات ډیسټریبیوشن دی، په دې باندې زه اول پیغام ټی وی ته خراج تحسین پیش کوم، او پیغام ټی وی داسې یو ښه ګام واغستو په دې باندې زه پیغام ټی وی ته خراج تحسین او مبارکباد وامه. په دې کې جی مونږ ټول د باجوړ عوام، یعنی کوم چې صاحب استطاعت خلق دی، هغه ټول انګیج کړل، په دې باندې زه دا غوی شکریا ادا کوم. او جدا زمونږه یعنی د مخکنه یو میشن دی چې څومره زمونږه یعنی غریبانان خلق دی، چې غوی یعنی غوی ته مونږ د طرفه یعنی یو یعنی مونږ ولې یو سہولت ورکو، او غوی د خپل ځان سره یعنی چې څنګه مونږه یعنی او د صاحب استطاعت خلق روزه تیری د قشانې چې کم دی، یعنی د غریبانان خلق هم په صحیح طریقه باندې خپل روزه تیری کی، او پاغه کې به ان شاء الله مونږه د پیغام ټی وی سره وسم ولاړ، او بیا به چې کم دی مونږ دغه کو خپل حمایت او ان شاء الله خپل کنټریبیوشن وکاو. بل خبره دار جی چې څنګه تاسو د دې ډیسټریبیوشن وکړ، د صدقات پیکیج تاسو ولیدل څومره جی کمزوري ضعیف خلک او غریب خلک تاسو ته مخې ته رااله، نو دا خلک چې کم دی یعنی د معاشره پټ خلک دي، دا را وستل د معاشره ته صاحب استطاعت خلکو ته مالدار خلکو ته چې د دې مدد وشي. نو زه خودی ستاسو د پیغام ټی وی ګام ته ډیر په یو ښه انداز باندې، ډیر په یو ښه طریقه کار باندې یعنی ګورم، او ډیر اپریشیټ کوم چې تاسو دومره یو ښه کار خیر شروع کړی دی. نو زه تاسو ته په دې باندې خراج تحسین پیش کوم. زما د باجول ټول صاحب استطاعت خلکو ته دا پیغام دی چې تاسو د خپل غریبو خلکو سره، د خپل یعنی نادار خلکو سره مدد وکړو، او په دې کې یعنی د پیغام ټی وی ملاس جوړ شي، دا غویم چې کم دی بازو جوړ شي. نو زه تاسو ته یعنی د پیغام ټی وی بیا هم شکریا ادا کوم چې د باجوړ خلک یعنی د مخ په شیشه باندې په ټی وی باندې راوستل چې دا زمون غریب خلک دي، او یو شعوري یعنی دا یعنی د شعور د پاره تاسو لګي وای چې یعنی په عوامو کې یو شعور راشي چې غویم د خپل غریبو خلکو د خپل گاونډینو خیال وساتي. نو په دې باندې زه تاسو ته خراج تحسین پیش کوم. مننه مهرباني.